راغلی په دې یخ شمال کې په دې واورو کې دلته ښکته شوي او له دې تونل د دې د رغولو او د دې د پرانیستې څخه خوند اخلي. هغه خوب چې مولیده هغه شکر د رښتیا شو او هغه دار سر ته ورسېده. د څالنګ تونل یې ډېر په اساسي ډول باندې جوړ کړی ده چې نن حاجي صاحب ملا برادر یې افتتاح درلودله. په داسې اساسي ډول بیا د افغانانو خپل انجینران نو دا زموږ دپاره د افتخار دی. ډېر زیات خراب زیات خراب خوش هستیم که جوړ شده. چقدر خوش هستیم؟ بسیار خوش هستیم که ببینیم چقدر آسودگی است. نه ویاله هم جوړه شوې په دې تونل کې او راو چې ورته وي پخوا بیا په دې تونل کې دا اوراو نه و. دومره پریشانی دومره بدبختی دومره خفګان چې به موټر را تاوارزو کو ډېر مشکلات و. الحمدلله اوس ډېر زیات خوشحاله یو په ښه طریقه باندې جوړ شوی دا آینده کې کوشش غواړو چې موږ د اسلامي امارت هم داسې نور خدمتونه وکړي. دلته هر څوک راځي یو بل ته د خوشحالۍ مبارکیانې ورکوي خو د خوشحالۍ پیغامونه ورکوي. هر څوک راځي دلته ویډیوګانې کوي. سلامونه ستړي مشهد سن رایز افغانستان لیدونکو هیله د ټولو روغ جوړ او خوشاله اوسئ. سباون مومند یو ځل بیا ستاسو په درانه چوپړ کې د افغانستان په سالنګ کې حاضر یم. لیدونکو لکه څنګه چې تاسو به هم خبر یې او نن به مو په ټولنیزو رسنیو کې اورېدلی وي چې د سالنګ تونل د کوچنیو موټرونو د تګ راتګ لپاره پرانیستل شو خلاص شو. نن سهار پرانیست غونډه وه ډېری رسنیو او همکارانو پکې ګډون کړی و خو ما وغوښتل چې د مازدیګر او ماښامي ټایم کې راشم او تاسو ته دلته د سالنګ د دې ګالریانو او د دې سالنګ تونل چې په دې وروستیو کې جوړ شوی دی او نن نو پرانیستی وشوه د وړو کوچنیو موټرونو پر وړاندې نو راغلم چې دا د خوشحالۍ او دا د آبادۍ خبر له تاسو سره شریک کړم. څو ورځې وړاندې موږ راغلي وو د دې تونل په اړه مو تخنیکي معلومات ټول له تاسو سره شریک کړي وو او نن راغلي وو د دې لپاره چې د خپلو هیوادوالو هغه خوشحالي چې دلته نن لمانځي له تاسو سره شریکه کړو رسنیزه کړو او د هغوی سره به خبرې اترې ولرو د هغوی احساسات به له ځانه سره ولرو. زیاتره هیوادوال وطنوال راغلي دي او دلته دا تونل چې ګوري چې رغول شوی جوړ شوی دی انځورونه سلفیان عکسونه وباسي په موبایلونو باندې کیمرو باندې لکه څنګه چې تاسو وینئ مشران سپینګیری ځوانان ټول حتی کوچنیان دلته راغلی دي په دې خوشحالۍ کې د دې تونل تر څنګ انځورونه عکسونه باسي. Thank you.
درنو لیدونکو بیا هم خراغ لاس د سالنګ تونل دی او دلته را سره د کرکټ بورډ مشر میرویس اشرف صاحب مخ شو دای چی چیرته تل کده دی سالنګ پرانیست غونډه تر اغله ونه پویګو په دې اړه به دای راته معلومات راکی اشرف صاحب بیا هم ستړی مشی جوړ پخیر صحت مو خدای چیرته تلای بخیر د جنوب طرف نه کابل طرف نه روان یو خپل کور کندوز ته روان یو خپل کور کندوز ته ماشاءالله تاسو خود کندوز یې بله مې مشکور په دې لار باندې تللی او راغلی او په دې لار خو به ډیر زو رازو یا تللی راغلی شکر د غرمان چې مو هغه د غستر پروژې تکمیل هغه خوب چې ملي دغه شکر د رښتیا شو او هغه در سر ته ورسېده د سالنګ ټونل ډیر پاساسي ډول باندې جوړ کړی د چنه ناجي صاحب ملا برادر افتتاح درلودله باید مننه وکړم د اسلامي امارت له مشرتابه څخه چې دوی د سنت شمال ولسونو ته خاص توجه وکړله او دغه غټ ارمان یې ورپوره کړ لاندې سړک چې دوی ژمنه کړې ده چې 2 کیلومتره به تکمیلېږي دواړه طرف ته جنوبي طرف سالنګ طرف ته او د شمالي باغ انشاءالله کال ته کار شروع شي اوس چون یخ زیات شو سړه سیمه ده نو موږ ترې مننه کوو چې دغه د سالنګ د ټونل کار یې په بشپړه توګه خلاص کړ او دا د نن ګټې اخیستنې ته وسپارل شو ماشاءالله ډېر ښه او د دې په اړه که راته ووایه چې څومره وخت وروسته په دې تونل باندې راغلي په دې د تونل خو بند وو کار راباندې شروع موږ په خاوک باندې تلو یا په داسې هوایي تلو دا د چې کله تونل تکمیل شو دا د نن موږ ورباندې راغلو سفر مو وکړ ماشاءالله څنګه چې موږ هغه سوچ فکر وو تر هغې لا زیات اساسي جوړ کړ نن چې د دا تونل دا ډول ولید احساس دي ډېر خوشاله د زړه کې شي ملي پروژې دي د عام المنفع پروژې دي ټول ولسته مبارکي وایم او مننه کوم خاص د اسلامي امارت نه مشرتابه مننه کوم له وزیر صاحبانو مننه کوم چې خاص توجه دې لارې ته وکړله او په ډېر کم وخت کې تکمیل کړل بالکل ډېره مننه اشرف صاحب ساړه دي تاسو سفر لري پای کې څه پیغام څه وینا لري ټوله نړۍ کې د زمونږ افغانانو خدای تعالی دې په دې وطن کې په افغانستان کې دغه سي د سالنګ د ټونل په رقم باندې دغه سي پروژې دې خدای تعالی لا زیات کړي اسلامي امارت مشرتابه ته خدای لا زیات توفیق ورکړي چې په ټولو ولایتونو کې په ټولو زونونو کې دغه سي ملي پروژې پلي کړي عملي کړي او سرته ورسي ډیر ښه یو بل پښتنه مې ځواب کړه په دې ورسته یو کې خپل کرکټ ماشاءالله ډیر ښه بریاوې درلودي په دې لاندو مودو کې د کرکټ پاړه تازه سشته کنه راغله د ټونل بس هغه د خوشاله خبر دی د وطن خبر دی دا او کرکټ ان شاء الله لرو راتلونکو میاشتو کې هم له اماراتو سره له هندستان سره سیالي لرو بیا له رندو سریلانکا سره لرو بیا ان شاء الله نړیوال جامې د شلو ورځو ډیره مننه اشرف صاحب کور ودان د امه راکړه لیدونکو د افغانستان د کرکټ بورډ مشر میرویس اشرف صاحب چې د دوی په وینا له جنوب څخه شمال ته خپل کور ته چې د دوی کور یا ټاټوبه د افغانستان د کندوز ولایت دی او د سالنګ په دیلاره ورزي د کندوز په لور او خپل احساسات له موږ سره شریک کړل چې ډیر زیات خوشاله او د دوی په وینا چې بس خدای دې دغسې پروژې لا ډیرې کړي نو لیدونکو دلته به زه له نورو هیوادوالو سره خبرې اترې ولرم تاسو وخوا شاوخوا دا کامرا واړوه داسې ټول هیوادوال ځوانان مشران سپینګیري راغلي دي او د دې د پروژې د پرانیستې څخه خوند اخلي ځانګړی خوند اخلي انځورونه وباسي چې تاسو یې وینئ په دې سړه هوا کې د وطن مینه دومره خوند لري چې دا سړه هوا په هیچا تاثیر نه کوي ټول راغلي په دې یخ شمال کې په دې واورو کې دلته ښکته شوي او له دې تونل د دې د رغولو او د دې د پرانیستې څخه خوند اخلي
ډیر زیات خوشاله یو دا سالنګ هم داسې په بهترینه طریقه باندې راته جوړ شو او خکته نرالو لاندې برنډې او دانه بلم جوړه شوې ده ماشاءالله ډیره خسته جوړه شوې ده او غواړو اسلامي امارت نه چې موږ ته نور هم داسې خدمت وکړي او د سړکونو راته جوړ کړي ډیر زیات خوشاله یو ډیر زیات خوشاله یو ورور د قندوز اوسیدونکي یو او اصلي کې خو یو د کونړ نه او په مخکې وخت کې زمونږ ظاهر شاه کې زمونږ نیکونو دلته ځمکې ورکړي دي او راغلي دلته راانتقال شوي په ناخلینو کې راغلي وو اوس فلحال دلته اوسېږو اوس مهال په قندوز کې اوسېږو یو د کونړ ماشاءالله ډېر ښه د دې په اړه راته ووایه چې له جنوب څخه شمال ته تللې که له شمال څخه جنوب د شمال څخه جنوب ته ځمه کابل ته روان یو او سواری دې را سره روز خپل د لین کې کار کوم ډیر زیات خوشاله یم خپل د دې لین موټر چلون او لین موټر چلون کې م ډیر زیات خوشاله یم موټر مې غږی کې شاته ولاړ دی چکر د پاره مخ ترالو چې د ساحه وګورو او دا سرک وګورو چې په کوم اندازه جوړ شوی دی په کوم دغه جوړ شوی ډیر زیات خوشاله یم ډیر زیات خوشاله سمره وخت کې په دې لار کې خپل موټر چلو یاره تقریبا وخت مې ډیر زیات وشو کور مې دلته دی خو دا پنځه شپږ کاله وشو چې داسې زم راځم په دې لاره باندې موټر دی راسه مخکې راسه مارسلیز موټر وو اوس راسره کرولا موټر دی زم راځم به مسافرو دپاره ورو بس مسافر رسوو دا پنځه شپږ کاله کېږي خپله په دې لاره ځي او راځي څومره تکلیفونه سره مخ وو یو وخت خو سمې کندې ډېر زیات ډېر زیات دومره پریشانی دومره بدبختي دومره خفګان چې به موټر راته واریزو کو ډېر مشکلات وو الحمدلله اوس ډېر زیات خوشحاله یو په خط طریقه باندې جوړ شوی دا وایم ته کې کوشش غواړو چې موږ ته اسلامي امارت هم داسې نور خدمتونه وکړي ان شاء الله ډیره مننه کور ودان ما غو د زړه احساس دی شریک کړل لیدونکو سره دم چې دی دا د سالنګ دا ګالری دا تونل په دی حال د زړه احساس موږ دغه دی چې وروره بس وطن ته خدمت غواړو نور کوم دغه نه لرو بس وروره چې وطن ته خدمت وشي دا وطن هم جوړ شي او اسلامي امارت زموږ د وطن ته توجه وکړي او وطن راته په یو ښه طریقه باندې جوړ کړي سړکونه راته جوړ کړي بس نور کوم احساس نه لرو ډیره مننه ان شاء الله سي ته هم ستړی مشي جوړ په خیر ته هم خپل احساس کوو اینن چې د داد سال بل ډیر جت خو خوشاله د اسلامي امارات نظم سره دا یو خکارو شو د مل د آبادی دا الله پاکي د افغانستان کې هم د خنم نت لري هم د خشن کارونه د اسلامي امارات له خوانه کیږي دا زمونږ لپاره لري او د افتخار او د هغه ځای چې مثلا نن ته الله پاک دشي یو نظام د برابر کړی دی چې دشي کارونه کیږي خلکو ته اسانتیا برابرې هم د خشن الله پاک د خشن لري ډیره مننه تاسو هم ورور ته هم ستړی مشي ته هم پلان ډټو کو کې خپل احساسات کړل دي دونکو سره خوشاله اوسې الحمدلله مونږ خوشاله یو بيخي د خوشاله احساس کو الحمدلله دا لار جوړ شمه کړې مشکلات او لار خراب وي مسافر په ځابې دل کسر مریض او وغيرها نو مشکلات بيخي مشکلات ورو ته الحمدلله بيخي لار جوړ شوې ده او الله دې چې نور مسې لار جوړ شي برقونه برابر شي استعمال او شي اسانتیا وي راشي نو خوشاله اوسې خوشاله احساس کو الحمدلله ډیر مننه تاسو ته مبارک وي تاسو ته خاص مبارک وي زکه د هر وخت په دې لار زیو راځي مننه خوشاله اوسې کور ما باد ډیر خیر اوسې مننه او غواړو چې بس وروره بس سرک راته همداسې طریقه باندې جوړ شي د لاندې بعض ځایونو کې چې خامه پاتې دي نور غواړو نور غواړو او بس دا زموږ وطن دی او په کار دا د اسلامي امارت ته چې همدغسې کارونه راته وکړي چې تر څو خارج ته کوم خلک تري دي او بیرته خپل وطن ته راوګرځي او د خپل وطن وګوري چې هغه زموږ ترقي داسې طریقه باندې روانه ده زموږ سرکونه جوړیږي نو ډیر زیات خوشحاله یو ډیره مننه کور ودان ژوند دی اوسې ډیره مننه وروره لیدونکو تاسو دا ورونه ولیدل او خبرې مو ورته واورېدلې د دې ورور په وینا چې شاوخوا پنځه شپږ کاله کېږي په دې لاره کې موټر چلوي او پخوای ډېرې ستونزې په دې لاره کې لیدلې دي او اوس نو ډېر زیات خوشحاله او خپل احساسات له موږ سره شریک کړل تاسو یو څو انځورونه وګورئ د شپې لخوا هم د دې تونل یو څو تصویرونه به زه وروسته له تاسو سره تاسو ګورئ دا د اوبو لپاره
ویاله هم جوړه شوی په دې تونل کې او راو چې ورته وي په خوا بیا په دې تونل کې دا اوراو نه و ځکه خو تونل کې به اوبه ډنډې شوې او د دې باعث به شو چې سرک یا هغه پخوا نه پوهېږم کانکریټ و یا قیر و هر څه چې و هغه به یې له منځه ویوړه. نو اوس دغه یو ستر کار دی، ښه کار دی چې دلته په دې تونل کې دغه ویاله ورکړې ده تر څو هغه اوبه چې دې تونل ته ورځي بېرته په دې ویاله کې ښکته کېږي او له تونله وځي. نو زه به هڅه وکړم، کوشش به وکړم دلته له یو موټر چلوونکي سره ډریور ورور سره خبرې اترې ولرم او د هغوی احساسات به راواخلو چې پخوا په دې لار کې تلل له کومو خاطراتو سره مخ و اوس. نو زه وګورم که څوک مې را پیدا کړل احساسات به له تاسو سره شریک کړم. سلام علیکم استاد، خوب استی؟ بخیر، صحت تان خوب است؟ بخیر است، بخیر میگذره، خدا را شکر. بخیر آمدی؟ بخیر باشه. از کجا آمدی؟ از ولایت سمنگان. از ولایت سمنگان آمدی؟ ماشاءالله بسیار خوب. چند ساعت میشه تا اینجا رسیدی؟ تا اینجا را 3.5 ساعت. 3.5 ساعت مزد کردی؟ ماشاءالله بسیار خوب. چند سال میشه خود دمیرا رفت آمد داری و درایور هستی؟ 23 سال. 23 سال میشه دمیرا هستی. ماشاءالله ماشاءالله. قبل از اینکه تونل و گالری جور شوه وضعیت را چطور بود؟ والا وضعیت را خراب بود، سال یعنی خود سالنگ بسیار خراب بود. زیاد خراب. ولی خوش هستیم که جور شده. چقدر خوش هستیم؟ بسیار خوش هستیم که ببینید چقدر آسودگی است نه؟ بله بسیار زیاد خوش هستیم. خیر ببینید جور بود. امروز دیگه بعد از جور شدنش از باسازیش دیگه دفعه اول است که سرش آمدی؟ بله دفعه اول است. بله تا دیگه در این تونل نرفتی؟ نه دفعه گالری خواه آمدی؟ آمده با چطور بود سفر در گالری؟ خوب بود، بخیر خوب بود، بخیر بزداد، خیر ببینیم، بخیر باشه. اما احساس تا اما خوشحالی تا اگر شریک کنی با دوستاد کل جهان میبینی تا؟ والا خوشحالی خو زیاد است، خوشحالی زیاد است. امی اگر کدام بیادرهایی که در خارج میبینه و وطن خوب بیا ببینه که چقدر مردم خوشحال است. زیاد خوشحال هستی. بله دیدنی عزیز سرک. خدا کنه وطن باشه و همی تو جور باشه، همی تو جور شبه. بخیر باشی دیگه، خود چیزی پایام اینا بخیر باشی، جور باشی، سفر خوش داشته باشی. بخیر بری. لیدون که دا موتر چلوون که استادو چی دو دوی پا وینال سمنگان و لایت سخه دوی سفر پیل کرده و در این نیم ساعت پا مزل کی و پا دیلاره کی دوی دل تراور رسیدل و دیر زیاد خوشحال و طول موتر چلوون کی ټول افغانان او څوک چې په دې لاره کې راځي که هغه هر څوک وي واقعا له زړه ډېر زیات خوشحالیږي او چې دا سرک ګوري پخوا یې لیدلی او پخوا څومره ځورېدونکی سرک و ډېر به یې خلک ځپل، ډېر به یې خلک ستړي کول. زما په ګډون ټول افغانان، هغه افغانان چې به په دې لاره تلل راتلل نو ډېر به ورسره په تنګ و ستړي به و او ډېر په مشکلاتو تلل. خو نن له نیکه مرغه دا تونل په ډېر ښه بڼه جوړ شوی دی، ګالري په ښه بڼه جوړه شوې ده. کډوالو چارو وزارت وزیر صاحب چې تیر ځل هم موږ ورسره خپرونه درلوده د تورخم په کیمپ کې او ماشاءالله وزیر صاحب ډیر فعال سړی دی، خپل هلته کیمپ کې اوسېده، د مهاجرینو څخه یې لیدنه کوله، څارنه یې کوله او د دې تر څنګ هلته شپې ورځې تیرولې. نو وزیر صاحب مې له نیکه مرغه دلته د سالنګ تونل د دې پرانیستې په ورځ هم ولیدلو، له دوی سره به یو څو خبرې اترې ولرم. بیا هم سړی مشي وزیر صاحب، جوړ په خیر. مننه، خیسته ستر مشي، خیر اخله. ډیره مننه وزیر صاحب، په دې اړه که راته ووایه چې چیرته تللې کنه خاص د دې تونل د پرانیستې لپاره راغلی؟ نو الحمدلله ما خو دوه هدفونه وي، یو دا چې موږ دلته شمالي ولایت ته مهاجرین راغلي، زه غواړم چې هغه مهاجرین پښتنه او مسؤلیت د وجنه او د دې د خدمت د وجنه او غواړم چې دې شمالي ولایت کې یو دوه ولایتونه وګورم. بل سبا ته هلته افتتاح دو د برق په دستالوان کې بغلان کې، نو دې ته دعوت کړی وي رسمي چې موږ دغه افتتاح ته رسو. او د سالنګ د افتتاح نه خدای شته زه نه وخت خبر شوم، زه ډېر خوشحال شوم که زه په وخت خبر وای غتم راتلمه،
متاسفانه چلته مو غوند به مشکلات وي دیوژن چې د مسلمانانو خصوصا د افغانانو په زړه کې یو ډیر لوی ارمان وو چې خدای پاک دا لار زر جوړ شي د سالنګ افغانان لپاره او نږدې لار او د دې د وصل کول او د خلک د تاګ را تاګ او په دغه شرایط کې نو دا د افغانستان په سطح هم د امارت اسلامي لپاره د ملت لپاره لوی لاسته راوړنه ده نو موږ غواړو چې همداسې ملي پروژې او امارت اسلامي ته الله توفیق ورکړي چې دا ټول ملي پروژې په کار واچوي او ټول غټ لارې سړکونه جوړ کړي انشاءالله افتخار د خوشحالۍ د ټول ملت لپاره دی او باید په دې باندې ټول خدای ته شکر ادا کړي او الله ته په سجده شکر ادا کړي چې دې حالات کې 40-50 کاله بعد یا افغانستان په سطح او سالنګ تونل او د دې جوړول او په داسې اساسي ډول بیا د افغانانو خپل انجینران په خپل قربانۍ په خپل مهنت را چې افغانانو جوړ کړی دی نو دا موږ دپاره د افتخار دی ډېر بلکل ډېر د خوشحالۍ خبره ده وزیر صاحب د دې پاره کړه ته وای په خوا هم په دې لار کله راغلی وې او تیر کال راغلی م الحمدلله دوه ځله درې ځله څنګه وضعیت نو هلته ډېر خراب و اوس الحمدلله د خدای نه ډېرې ځي چې اوس هغه څه چې موږ توقعونه برخلاف په هغه اساسي ډول جوړ شو چې الحمدلله مسلمانانو دپاره اوس به د هغه پېښې هغه خطرات الحمدلله په سل کې 90% کام دي زه اطمینان ورکوم چې هغه خطرات چې مخکې به وه دلته مرګ نیولو د یخو د اوبو د ټکرو د ګاز د وجې نه مشکلات جوړ تېر کال تاسو ولر ډېر خلک دلته د دغه تونل د سړک د وجې نه ژوند د لاسه ورکړو اوس الحمدلله هغه ما په سلک 90% زه مطمئن یم چې انشاءالله یو طبیعي آس پېښه وي نور په سلک 90% به زه اطمینان وکړم چې اوس به انشاءالله هغه مشکلات حل دي او نور به دې نه بدیل لار ګوري چې نور هم جوړ کړي او مستقل لارې جاري وساتي ټول افغانستان لارې باید جوړ کړي درنو لیدونکو تاسو د افغانستان د کډوالو چارو وزارت وزیر صاحب خبرې واورېدې چې د دوی په وینا نن سفر لري له کابل څخه بغلان ولایت ته خیر سي مننه او تیر کال د دوی په وینا چې زه په دې سړک باندې راغلم ډېر وضعیت د دې سړک خراب او کچو او نن چې دا سړک په داسې حال کې دا تونل په داسې حال کې وکتل نو واقعا له زړه خوشاله شو او دلته دا بل ورور دی له دې سره به سو خبرې ترې ولې ستړی مشي ورور جوړې په خیر خیر اوسې علم سلامت لره خدای دې تاسو ته اجرونه درکې چې دغه د هیواد د آبادۍ پیغام تر ملت پر رسوي کور مو ودان ژوندۍ اوسې ځان راته راو پیژنې دا راته وایي چې څنګه راغلې وې دلته نوم می سید امیر سلارزای تخلص کوم دلته خو تبن چې هر پروژه ګټ اکستنس پرل کیږي زی یو زل د دې لپاره هم ورزم چې دغه دغه یو ډول احساس کومه د خوشحالي کاله ته زه مثلا په کابل کې اوسم او دلته پروژه افتاس زنور د تموال نه موبایل باید دغه پروژه ځان ورسوم دا داسې یو پروژه ده چې د خلکو لپاره او په ټوله کې د هیوادوالو لپاره تر ټولو غټ سرخوږی هم دی چې تاسو ویني د تونل جوړ کړی و په ساتو ساتو لاره وه خو تاسو به هم په همدې لار راغلي یاستئ چې دغه سات دغه لار تقریبا 150 او یا هم 500 د کوته راکته شوې ده ډېر زیات د خوشحالۍ ځای ده الله تعالی د امارت لا هم توفیق ورکړي تر څو داسې نورې پروژې هم د هیواد په بېلابېلو ولایتونو کې تطبیق انشاءالله ډېره مننه هماغه په خلاص ډول په لنډو ټکو کې چې خپل احساس له وطنوالو سره شریک کړي نن چې دا تونل دا سړک په داسې حال کې ولیدو هماغه احساس دی د زړه نه موږ سره شریک ګوري که تاسو فکر کړئ دلته هر څوک راځي یو بل ته د خوشحالۍ احساس مبارکیانې ورکوي خو د خوشحالۍ پیغامونه ورکوي هر څوک راځي دلته ویډیوګانې کوي یا په دومره یخ کې یعنی چې دلته فکر نه کوم چې لمنفي دي خبره پورته ډېرې زیاته یعنی بیخي زیات یخ ده نو دلته څوک راځي او له دې ګرم موټر نه راکوزیږي طبعا یو مثبت کار سوی ده دلته که مثلا چیرته بد کار سوی هر څوک به تیر دلته پرېږدي
خدالت الحمد لله نن دسی کار سوی دسی تا ځوانان ویني چې په دې یخني کې کرا کوزيږي او ویډیوګانې کوي یو بل ته د خوشحالي پیغام پیغامونه ورکوي دا تر ټولو زیات د خوشحالي زیاده او موږ ډیر زیات خوشاله یو الله تعالی دې امارت ته لا هم نور توفیق ورکړي تر څو د هیواد په نورو ولایتونو کې هم همدا ډول پروژې تطبیق کړي تر څو هغه هیوادوال چې پر تکلیف دي یغوی له تکلیف څخه وخیږي او تاسو ته معلومات چې په دې لار باندې حتی اټک هم نه ده سوی خو تیر نظام ورته کندی بی یعنی بیخی کندی کندی و داجی نو کار نو سوی مطر که ملگور سرم وویل چه دغه سرک امن سرکو که دی چیر تا دابانه کهوی چه نوری سرکو نش مک جور نکرو نامنی و خو دغه سرک تا تاسی متوجه است دی سرکی هیچ کار نده سوی خام سرکو او وست امارات ورته دومره کار کرده دیسی خلق رازی او اکسون اخلی او یو بلتا دی خوشحاله پیغامونه و مبارکانی ورکی دیرا دیرا منان ورکی کرو دان جونده وسی لیدون که ورور چه دیر خواه گیده دی تونل پاده مونتا خپل هغه احساس شریک کړو معلومات یې شریک کړل کورې ودان ژوندی دی وي نو هوا واقعا ډېره سړه ده خو په دې سړه هوا کې تاسو وګورئ زه چې خبرې کوم له خولې څخه مې داسې د دود رقم دا تف چې ورته وي راوځي نو واقعا نن ډېر د خوشحالۍ او د افتخار د ویاړ ځای دی چې نن داس د سالنګ تونل په داسې حال کې وینو او له نیکه مرغه له دې سره زموږ د جنوب او د شمال د خلکو هغو خلکو چې هر وخت په دې لاره تګ راتګ کوي زیو راځي د هغوی ټولې ستونزې به ورسره حلې شي هغه ناروغان مریضان به چې په دې لاره تلل په ډیرو تکلیفونو به تلل او حتی خپل خواږه ژوندونه ځانونه به یې له لاسه ورکول په دې لاره کې ځکه دا لاره واقعا کچه لاره وه کندې وې نو اوس مهال دغه تونل او ګالري جوړه شوې ده او سرکونه موقت ډول باندې اوار شوي دي یعنی څه ستونزه نشته انشاءالله راتلونکي کال کې به د دې سړکونو چارې هم پیل شي قیر به شي پاخه به شي او انشاءالله دا لاره به فوق العاده ښه جوړه شي نو تر بیا چې زه ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم تاسو په لیو مهربان خدای سپارم الله مل شه د خدای په زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټن کیکاږئ. لخ کل ویدیوګان څخه خوان واخلئ.